ما خو ګورونو مشرانو او کشرانو السلام علیکم او د کیسې اوریدونکو مینوالو زمونږ د لویو وړو د طرفه دوا سلام قبول کړي او موږ یې جوارو کیسې لیکو دا نوسې مې راغوي یو کیسه دې خپل اوریدونکو ته کول غواړي چې دی واري مینوال دي ما ډیره خره وایي چې یو بادشاه دغه وښځې وې د هرې ښځې یو یو ځیو وی زامنو د یو ورځو نه یو ورځ شوه د کشرۍ ښځې وړه غګړو او وړو غګړو سره خامخا زنانه خودي راخوځي او د دې غریبې نه هوا لړه ټیزې واچو او دې نورو ښځو ورپورې بیا خاندلو او بادشاه هم خاندلو ناست و ګپې لګو دې ښځې ته وي چې ته به اوس داسې کار کوې دې زوی ته وي د دې زوی ته چې تاسو به ځئ او دا سونو تابیله کې به اوسېږئ دا د ټیزاونې بچی ری بس ځان سره وي بوځوي دا مور دې ټیزاونه ده ته وایي دی خو لړه دا سونو په تابیله کې دېره شو وخت پکې تېرېده داسې د بادشاه یو باغ و چې په هغې کې یو میوې یو بوټی و چې د شپې به هغې ګل هم کو او میوه به هم کوله پخېده به ډېره زیاته قیمتي میوه وه د درباریان مسار تللو هغه به یې راشکوله یو ورځو نه یو ورځ شوه چې دی لړه اوې کتېدلو او نه په بوټي کې یوه میوه هم نه وه ډاګ پروت و دی بادشاه له راپورټ ورکړ چې دغسې کیسه راغه بوټی خو خوشې دی بس ته چار شپې والی دی ویښه وی د دې خو به څوکیداري کول غواړي د بادشاه زامن ناست و شپږ دا بل خو هغه اسونو تابیله کې مور سره و دې مشر وویل چې نن به د دې څوکیداري کوم توره یې واغېسته او لاړه په ونه کې کېناستېده چې شپه نیمې له ورله نه دی اوده شو بس هغه سیدونه راغلي وو هغه ونه ډاګه کړې وه داسې په درېم ورځ په دویم ورځ باندې په څلورم ورځ بل څلورم لړو هر یو به تا اوده کېده به شپږم لړو هغه لړ اوده شو بوټی چا شاړ کړو هېڅ شی ته نه رانړو شپږ ورځې کې دې کې هغه ښځې هغه زوی خبر شو اسونو تبیله کې چې به و وی چې یاره باباجي زه به نن څوکیداري کوم هغه ورته وی لر سره ټیزا ونې بچیا دې نورو څو ونه کړه نو ته به څوکې وی بې غمه شه زه به څوکیداري کوم نو دله یو خواره غونده توره ورکړه او لاړه کېناستېده څوکیداري کوي چې داسې شپه نیمې له ورله نو په دې بادشاهانو به په دې زنګ خپلو باغونو باندې نیرونه بوتلي وو په خوا زمانه کې اوس په نیر کې شړپ شړپ کېږي او د واورېده دی راپاڅېده هغه نیر خواله راغی هغې کې یو مشر بوډا دی ورته وایي چې بچی دلته څه کې وایي چې دغسې زموږ باغ دی په دې کې دا میوه ډېره زیاته قیمتي هره شپه یې څوک وړي هره شپه یې څوک وړي ویخه هغه زبر غونده کې وا سړی ورته وی چې ویښ کېنه یو وظیفه یې ورته ورکړه وی دا ټکې وایه او ناست یې ورکړه چې دې میوې پسې یو څیز راشي هغه به اسي بس ته ول ورته ورخېږه د ویښتونه نیسه خو یریږي به نه که غار سوره منډې تړلې وایي په بره دي کته دي خو ته به یریږې نه او وظیفه خپله وایه دې کې چې داسې کلاره شو مشورو یو تور اس راغی او میوې ته اړمېده او د پیتوره راوړله دمې ورته ورو دانګل چې وروي دانګله د ویښتو نه ونیسه هغه اس په بره ته دا خو نشي ویله چې اسمان ته ورسېده خو ډېر زیات بره لړه او چکر یې ورته ورکړه بیا یې راکوس کړه هغه دی کې باغ کې وی ځوانه
چا ډیر پوه سړی دله وظیفه در کړې ده ګنې ما به ستا د هډوکي په اومه ځمکه لګولي وو خو اوس وایه خدمته او دا زما ویختري دا واله چې څه وخت در باندې سخته راځي نو دې ته یو تیلې ووه زه به حاضر یم وی بس زه خو د میوې دې بوټي ته ناست یم وی ناس اوسه دغه وظیفه وایه زما یو بل رور دی هغه به راځي په سپین آسمان دی دا خو تور اسو په سپین آس به راځي او چې څنګه راورسي نو دغسې اوچت ورته وردانګه یاریږې به نه او وظیفه وایه بس دې کې چې دوه درې منټه تېرېده نو هغه سپین آس راغې ده ورته ورودانګل وی په توره به غزار چرې نه کې سوای به نه ډب به نه ورکې بس وردانګه وته هغه په ملکونو باندې وګرځو ارای اوسېده وی ځوانه وظیفه د له چا درکړې ده ډېر بزرګ سړی دی ګنې چې کمې ځمکې ته به مې رسولی وي خو دا ویښته والا چې څه وخت در باندې سخته راله نو دې ته تیلې ووه زه به حاضرېږم زه ستا غلام شوم وی ډېره خره بس زه دې باغ ته ناست یم وی چې باغ ته ناست یې نو اوس به زما رور راځي په سور آسمان یې او اوچت ورته وردانګه یاریږه ما خپله وظیفه وایه هغه به دې بیا دې ځای ته رارسئ په دې کې چې یو ساعت تېرېده نو هغه سور آسه راغې میوې بوټي له چې راته ده ورته ورودانګل او هغه خو د دیوانو پیریانو کار و په ملکونو یې وګرځو د کویکاب د غر نه یې راته وکړه سې بس راغې او بیا یې په هغه ځای باندې کوس کړو او د میوې بوټی امانت پاتې شو چې سهار راغی نو دا څانګې یې را ماتېدې دوره میوه یې کړې وه درباریان یا راله او بوجیا چې نه سهار ډکې کړې ویلې دربار ته دته پلار وی چې راځه بچی ته خو یو نر سړی ما خو پیژندلی نه وي بس دې بوته یو هغه اسونو تبیلې نه یې ویستېد یو بنګله یې ورته ورکړه په هغې کې مور ځي اوسېدلو څه وخت پکې تېرېده وایي خبره در کېږي موده پس تېرېږي دا بادشاه ناجوړه شو چې ناجوړه شه طبیبان به راتله پخوا طبیبان وو ډاکټران نه وو نه د ډېرې ډنګ وو او نه جمال سنټر وو نه ډاکټر سنټر وو هېڅ سنټر یې منټر یې نه وي بس دی طبیبان به راتله خیر کې یو طبیب راغی هغه ورته وي چې دله د ګوډي خندانې د باغ ګوډونه پکار دي چې هغه وله وړکې او ورکې وله نو دی به روغ موټ شي ویښه دې زامنې سهار وي چې موږ به روانېږو ځو به دې کې دی هم راغې وی چې بس زه دی سره ځم زه د دی رور یم دوایي به پلار له راوړم هر ځای له چې روان شو دله یو ټپ ټیپ غونه کې آس ورکړه روان دي مزل کوي کوي ډېر زیات مزل یې وکړو یو بلې باچا ته ورسېدو پاسونو سواره دي اول ته ډنډوره وغږېده چې نن به د بادشاه لور رومیال غورځوي نو چې هغه هر چا ونیسو د څلورم چت نه به رومیال را غورځوي چې هغه هر چا ونیسي نو په هغه باندې به هغه نکاح تړي ویره دا خو عجیبه غونه خبره ده بس دې رور ته وي تاسونه مسونه مړوه امونږ ورځو نو که چېرې یاره دا کار وکړو نو دا جینۍ به هم وشي او دې بادشاهۍ کې به خپل هم شو ورته وي ورځی پی دی خو چې څنګه روان شو دی په منډه ما لاړه یو نوکر یې راوستېدو چې بای دا پیسې واله زما دې اسونو ته واخاچوه یو ویښته تېر هغه تور اس تیلې ووه هله چې راغی غړمبېدلی هموار اس راغی ورته ودرېدو ورته وی ودرېږه ما ورشه ماله د بادشاهۍ لباس راړه دغسې کیسه ده د بادشاه د لور شرط دی ویښه بس هغه تتلی سو لړه د بادشاه لباس یې ولا راړه ده بدل کړو هدې ورته وروښوتو وی چې شرط وایه وی شرط دا دی چا به رومیال لا غورځوي د څلورم چت نه هغه چې هر چا ونیسو انا هغې باندې به نکاح تړي وی بېغمه شه دا خو ګپ دی دی بیې څنګه نیسي اسونه ولاړ دي ډېر لوی اسونه د یو ځای بل ځای نه شهزادګان راغلي دي دا څلور هم لړو بشپږو ادې پکې اووم شو خدای چا لیدلی نه دی
د شاهزادګانو لباس یې چولې دی. ادې ښایسته و خو د جینکو نه هم زیات ښایسته و. سپا یو شالختې و یو ګل و. ازان یې سنبال کړی او پړکېدن هغه خپل وروڼو نه پېژندېدو. هغه چې څنګه هغې رومیان را واخېستې را غوځار که کته بس تورس یو پر ووو اپر کې بس اغستی ولاړ. دی نورو اسانو منډې تړلې یو پلا بل پلا یو پلا بل پلا چېته و بیا رومیان. ایک دم دی هغه خپلو اسونو خواله را ورسوه کوزې کو لباس یې بدل کو. دې کې یو ساعت بعد یې دا رونه رالو وی چې بای اسونه دې نه دي ماړه کړي وی ښه ماړه دي ما څه چل کړی بس دغه سیزونه و بس اوده شي ارام وکړي. دی سمداستېدو دی خو ستړي وو په ارام اوده شو. هلې یک دم لاړ دربار ته بادشاه دی رومیان وړو چې دارې د لور رومیان دی او زه ستا زوم یم او هغه زما ښځه ره قاضي را وله چې نکاح تړو. بادشاه ورته وی چې زه رومیان لور لوړمه نو که دا د هغې رومیان یې نو بس ډېره خره وی زه به راسره ځمه. دی ورسره روان شه چې شهزادګۍ ورته وکتېد نو شهزادګۍ څه وه راغه په مخ کې هغه خو بلېدو. شهزادګۍ ورته وی چې او بابا جي هم دا زما رومیان دی او دا مې خاوند د نکاح پرې راله تړه په نکاح مې کی وتړو. ورته وی چې زه به دوره هر سوره موده بعد چې زه واپس راشمه نو دا به بیا زه بوځم د پلاني بادشاه ځی ما ته وی ډېره خره بس جینې خو پاتې شو. دی راغی بیا خپلو اسونو له رونه یې راپاس ول وی څه به کوو وی مخکې به ځو ګلونه به راړو. روان شو مزل کوي کوي ډېر زیات مزل یې وکړو په ځنګل او په شاړو او په اوبو او په خټو او په شګو په هر څه باندې ورلو. اسان مړی یو ځي مزل کوي اسان مړی یو ځي مزل کوي هر ځای یو ټپ ټیپ خو ناست دی بس هغه ورپسې منډې وایي. هلته یو بل بادشاه و چې هغه لور دا شرط ایښی و دا واښه مې د نن سیلکوډو نه د وی کیسه کوو دا ځنګل دی پکې په سپینه ږیره مړ شوم. نوروره روان دي هغې دا شرط ایښی و چې زه به پانډوس کته غورځوم چې پانډوس په هوا کې چا ونیسه ځمکې نه ونه رسېدو نو هغه به زما خاوند دي. بس شهزادګان سهار له راغونډ شو دی هم ورسېدلو اسونه یې وتړله. ده ته یې وی ته ورته واښه ماښه کوه موږ لړو. دغسې شهزادګۍ به پانډوس راغورځېد ده ورته وی چې هغه بله پېره رومیان ونه نیسه مړه نو پانډوس پسې تللی دی وی نه زو به وي په ارام کې نه وي ته په څه پوهېږې د ټیزنې بچیا به دی خو رسخت شو او ده بیا سپینسته تیلی ووه ویښتو ته ادې کې سپینه حاضر شو وی حاضر شوې خو د شهزادګانو لباس راړه چې داسې لباس یې چې ریچا نی بس هغه لړه او د خپلو خاپیرو د شهزادګانو لباس یې ورته راړو د واچه و په آسمان سور شو په هغه سپین وی وایه شرطه وی د درېیم چت نه به پانډوس راغورځېږي نو که په هوا کې هر چا ونیسو نو بس هغه به د بادشاه زوم وي بیا. دی روان شو اسونه ولاړ دي له دې ځانه واله تر مال ته لارې پورې او داسې تر پوله پورې اسونه دي او شهزادګان دي او ډېر لوی د غړې چې دی په آسمان سور ور ښکاره شو نو دا خو یو پړک اپړوکو عجیبه شهزادګه و پړکار یې کو ه د خاپېرو جامې چوډې وې. خلکو وی چې یاره دا شهزاده کمې دا رونه ورسره خوا کې و خو دی نه پېژندېدو. بس دې کې نغاره وغږېده وی شهزادګۍ به پانډوس راغورځوي وی راغورځوي دي شهزادګانو ورته وی او دی خو دغه شات دغه دربار ته راولاړو محل سره چې څنګه هغې پانډوس رالړه که سپینه سو دنګله په هوا کې اوچت واغستېدو. لاس خو به دا چو که نه خو اسو بس داسې واچو پانډوس یې واغه ځان سره لاړ په مخه باندې ته چې ورسېدو او دی هغه خپل پانډوس مانډوس یې جیب کې واچو او واپس راغی. هغه اس خو لاړ او د خپلې جامې واچولې دې کې یو ساعت بعد یې ارونه رالو وی چې اسونه دې ښه نه دي ماړه کړي او اس یې ګردې راګردې
وی ته ګرځېدل پرېږده سړیا وی په مخ کې جو دوایی راړو ورته وی دی ورته وی چې دا داسې جاړی بوټی دي د دې دا ګډونه مډونه به وشو که ودا به اوسو موږ به کوم ځای هغه ګورو د ګلی خندانې باغ به کوم ځای دا موږ نه شو موندې ده ورته وی تاسو چې هر څه کوی خو زه به ځمه خپل مزل به کوم دی روان شو چې روان شو څه مزل یې کو کو هلته یو جونګړه وه چې په هغې کې یو مشر ناست و بزرګ هغه ورته وی بچی چېرته دی وی دغسې پلار مې نا جوړه دی ګلی خندانې د باغ نه به ګډونه راړمه نو هله به ښه کېږي طبیب ورته خولی دی ورته وی چې باچی هغه خو د کویکاب د غر د پاسه دیره ده د هغې ګلونه به ته څنګه راړې ډېر زیات مزل دی وته او پرېږده وه دا خبرې ځان مه وژنه پلار به دې خدای هسې ښه کي وی نه ځم به وی عینی به ځي وی او وی ښه ویلې دی دغه نه بهر شه له جونګړې نه دا یو زبرګ غونده کې و لکه مخکې چې په ده پیښ شوی و خدای خبر چې هغه و که بل و خو لکه زبرګ و وی هغه کویکاب غر ته وګوره چې وی کتل نو دی او ګلی خندانې د دی یو بل ولیدو چې وی لیدو او هغه پرته راوده شپږ میاشتې به اوده وه شپږ میاشتې به ویښه وه بس یو پړک و دې ته بیا وی جونګړې ته رادن نه شه پړک ختم شو ولې خو د دنیا مزل و هغې ته غر و وی اوس وایه څه به کې وی ځم به وی ښه وی دا مسله واله او په دې مسله باندې ودرېږه دوه رکاته نه پل وکړه او وایه چې د ګل د خندانې سر ته مې کوس کړه بس دا هلته به یې کوس کړې ګلونه به راوشو کې او بیا به په دې دوه رکاته وکړې رادانګې به بس دی خو مسلې ته وختې ده یو دوه رکات یې وکړو او یې ماره ګلی خندانې سر ته کوس کړه بس مسله لړاو د ګلی خندانې د پالنګ سر ته کوزه شوه چې وی کاته په هغې باندې شال خور دی او ده پرته را دی ولګېدو د هغې نه یې هغه شال راغونډ کړو او خپل څادر یې پې خور کړو د هغې لاس ته ګوته وه هغه ګوته یې وویسته د خپل لاس نه یې وویسته نو هغه خپله ګوته یې هغې ته واچوله د هغې هغه یې خپلې ګوتې ته واچوله خو د ده په ګوته کې د ده نوم و په هغې کې باقیده نوم و ګل شاهزاده را روان شو او دا شال مال یې ورسره بدل کړو صاحب له دې پله ناسته ماسته یې وکړه کیسه مار پکې دا ویلي دي چې یو چک یې پې ولګوه خو دا دروغ دي ځکه چې چک سره خو اوده سړی راویښېږي بس دا هغه ځای کې وخت تېر کړه او ګلی خندانې را بیا دوه رکاته وکړه او ګلونه یې راوشو کوله راروان شو وی زه پیر صاحب سره مې کوس کړه پیر صاحب سره کوس شو راروان شو هغه خپل وروڼه هغه ځای ناست و هغې سره یو ځای شو ګلونه یې خو راړه هغه وی چې یاره دا خو کاپر کار شو اوس په څه کوو اوس خو به وی دی مړه و دی ورته خو څه چل مال جوړ کړو راروان دي مزل کوي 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 سزا نه میلاویږي هغې باچا یې خواله راورسېد هغه پانډوس یې چې لړه کړو سیده لړه هغې باچا ته یې سلام وکړو او یې زما امانت راکوه بس هغه جینۍ پړکه پړوک سنبال شوه آ دو سړه سترګه کړې وو ښه پپړپه پړوک باندې وو جینۍ راووته بس اس وله بادشاه ورکړه جینۍ په خپله سوره شوه دی په خپله نور په خپل راروان دي مزل یې کوي هغه بلې بادشاه ته رالو چې هلته رالو هلته کې لړو د رومیال هغې له وی زما امانت راکوه هغه ورته ډېر ووي چې څه شپې را دی وی نه نه موږ به وی پلار له دوایي رسوو بس هغه جینۍ هم راوچته کړه په خپل اس باندې سوره شوه راروانه شو دا شهزادګۍ چې دی د اسونو عادت وي زموږ دا ښځې نه دی چې دی به پاس سوریږي او ځي و دی به دغه ځای پرتي هغې به پې سیلونه کوله او منډې ټاړې به یې والې راروان دي اووه تنه دی دي او دوه سره شهزادګۍ شوې نه اته نهه کسان دي راروان دي داسې یو ځای ته راغله چې هلته کې یو وچ بانډر کوی و دې وروڼو یې دا سلا وکړه چې دې دې کوی ته غورځوو نو جینکۍ به هم زمونږ شي او ګلونه به اوسو پلار له به دوایو اوسو موږ به څه وایو
ویرا روري مونږ له وبو په کار دی ګری کوی کی وګوره چې وبشته کړه دې راس نه کوښی چې سره کته کنه بل ولا ټی دا ورکړه او ور وی وشته دغه کوی ته ور پریوته دا دغه ته आवाज وکړو چې سور پریوته دو کې چې سور سزان نه رسوا دا خو سکندونو ویخت نور رسیدلې او بس چې تی راغستو دې جنہ کار روان کړی لاله او هغه سره اوسې دو خپل مور ته والا کو مور ته وی چې چاته بدل نه وای چې زما دوی اشتره بغیر زما د پلار نه دې خوراله دې جنکو ته کله وای نکاتړو کله سوې کله سوې جنکای وته وای چې زمونږ دا رواج نه دی ای خو نکاتړلې کنه شاهزاده سره مونږ مسلور میاشتې بعد نکاتړو زمونږ د بادشاہیو دا رواج دی وی ډیره خره دې کې ګوډي خندانه راوي خښوې دا چې کتلې دي نو صادر په خورو چې لاستې او کتې دي نو ګوته پې نه وه نه په غاړه کې امبیلو هېڅ شی نو دې په له ګډونو ته یې وکتې دي نو هغه شوکېدلي او بس را اوچته شوه خاپېري ټول لا جمع کړې وي داسې چللې هغه چې ګوتې ته یې وکته نو په هغې باندې لیکلي وو ګل شهزاده وی روان شئ شبی لښکر یې را واخېستې او روان شئ بادشاهیې ګورئ ډېرې زیاتې بادشاهیې وکتې او خاپېري وو هغې ته تللی څه وو اخیر د دې دې بادشاهیې ته را ورسېدو چې را ورسېدو نو پلار ته یې ولوي چې دا زوی دې راکوه هغه شپږ واړه زامن نه اوسېدو وی دا زما زامن دي وی لرې که وی داسې وی دی به زما باغ ته راځي وی چې کوم ازمری دی هغه راښکاره کوه وی ازمری څوک ته وی زه څه خبرې ما وی ګل شهزاده یې نوم دی دا زما په ګوته کې لیکلی زما ګوته راوسره او د هغه ګوته ما سره ده هو هو بادشاه وی چې خو دا ټیزنې بچی دی بدلړ ورپسې بادشاه په خپله هراوي استو چې راوي استه پلار ته ټول اله والووي او دې پله چې ګولي خندانې ولیدې نو هغه خو بلېدو د ګولي خندانې نه هم زیات خیسته و بس ګولي خندانې وی ما موته بیاري موته که دې خو هم دا دی بس دا خو ګوتې موتې خوسې بدلې شوې وې او مور یې ډېره زیاته خوشحاله شوه رای وسته محل کې ډېره شوه او ګولي خندانه ولګېده او سره یې نکاح وکړو څلور درېیم ا دې خپل بادشاهي وا بس چلیده به او غنوري داسې کړه چې هغه سونو ته بیلی ته ولېږلو او کیسه لره بمبیجو ته درال مخپل جوارو ته نو بس دغه کیسه وه دته مې وکړه تر اوسه پورې وسیل کا اوس مې تا ته خبره وکړه نو زه به یو سطری واښه وکړم زما را طرف نه دوا سلام قبول کړي او دا کیسه ډېره مزیداره کیسه وه چې دوو شهزادګو سره یې واده وکړو یوې ګولي خندانې خاپېرۍ سره واده وکړو او بس بادشاہ ولا محلونه ورکړه پکې دیره شو ټیزونه ځي بیا بادشاهي چلوله السلام علیکم.